صاحب دا دارالقران پنجپیر ته په راتګ باندې په خیر رالی ویم او دا ډېره خوشحالۍ موقع ده چې تاسو راغلی خپل وخت راکړ. موږ تاسو نه یو څو ته پوښتنه کول غواړو د درس قرآن په حوالې سره تاسو څه محسوس کړل او خصوصا د شیخ قرآن مولانا محمد طیب طاهری صاحب سره په خصوصي نشست کې تاسو څه زده کړل دې حوالې سره تاسو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پر آمان رب عزت جلال چی واحد یکتا دی دیر امان لکن مستاسو منگ نا پارا خدا دیر امان احزاز خبر آتا مال پارا مولانا مدرد تنزیر سے دیر امان روشا دا پارا چمی یودا سے زیت آرال چلتا دا حدیث حوالی سر قرآن دزدکل حوالی سر دو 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 محفل کی صوابی پنجپیر کے دارالقران پنجپیر دغه ځکه چې کومې نظارې دي زه وایم چې دنیا ولې محرومه ده چې دا نظارې دي وګوري په داسې وطن کې چې د الله اکبر په شان باندې خلکو دماکې وکړي داسې وطن کې چې خلکو شریعت د خپل مفاد دپاره استعمال کړي یو داسې دین په داسې چوکاټ کې فټ کړي هغه دین ټوله سلامتي ده هغه په کوم کوم ځای کې ولګېد نو زه چې دارالقران پنجپیر ته راغلم بیا دغه د درس انداز چې په پټو کې خلک ناست دي په یو ځای بل ځای کې ناست دي په مدرسه کې ځای نشته او ګیر چاپېره ټول کلي کې طالبان ناست دي زه دا ټول کریډټ شیخ القرآن مولانا طیب طاهری صاحب له ورکوم بیا د دې والد صاحب د خدای جنتونه ورکړي شیخ القرآن محمد مولانا طاهر مولانا طاهر صاحب له خنه غواړم دا د غیب وسغلې دي چې دا غیب دونه خاخې چې دونه خور شو ګور د دې ځنه چې دا خلک فارغيږي او چرته ځي نو دا عام طالب په نسبت باندې زما سي خپل غالب ګمان دارې چې د دې ځنه فارغ شو دا چې کم طالب هغه د ډېر خصو شمالی کې په دې باندې چې ځکه چې شیخ القدیس صاحب مولانا طیب طاهری صاحب چې په کوم طرز لګیا دي نو هغه ټول مافیا به او تزو وي هغه کوم خلکو چې په دې دین کې ټیکداري نظام سٹارټ کړی زم چې غلاري بندي کړی دي انا کچې ته یو پیر تکینې نو پیر سې دی هغه نه هول تاسو کو چې دوی مودرې مګلی مسله اول ته نو تاسو مکه کلمه ته ورو دلته کې بلا شي خلک یو داسې خلکو ته د پیرې او مریدې یو دکانې کوله کړې دي او دغه سلسله مونږ ورو تعویز غنډو بیا ورپسې ځه مزارات درگاه ته لاړ شه ته چې دا چې ته پکې قران یو دوره کاته پکې نه فلو کوم حرام شه ته پکې وکي الته کو کاروبار روان دغه ځکه کې بیا مولانا طیب طاهری صاحب چې دی کنه دغه چور دغه ټول یوټیلیټی سٹور بند کړی دی چې کو سره یو 10 منډه تکې نه استم نو زه مې را دا سړی ډیر تکړه سړی دی کوم خبره چې مونږ په یو ځېبل ځکه ورو دا سړی خو سب دبل لار او دبل سوچ ما د دین هغه باقی زواله او اصل دین چې کم زکه زکه تل غوړم چې کم ما تخپل داجی یا خپل ته مو بلار پیخره اما ته دغه ځکه راه کار شو زما په خیال چې د دې زه زما په خپلم دا کوشش کوم زه نن هم دا ډیر خوشاله ما لپاره به دا خبرم ډیر د اعزاز وي چې زم چې په یو محفل کې یم چې یا زم په دغه درس کې وزل نه واستم او دغه شاګرد او دغه په شاګرد کې زم چې زما په خپل ډیر ډک ښکاری زما په ویار کوم نو ما سره خو لغونه نشته الفاظ را سره نشته رب ذل جلال دیو کی چې دا د دین حواله سره دی چې کم کار کوي او دا چې په کوم لار دی رانی ولې را روان و کې ان شاء الله لذي هغه نور اټه هم بند شي ان شاء الله موږ د شیخ صاحب سره یو سره پیزه منټ ما خبره ترې وکړي نو الحمدلله الحمدلله ډیر سیزونه زما په ذهن کې چې زم زټی کوم انن خو زه پای کې پشک کوم نن طیب طاهری صاحب ازما غټول شکونه ختم کړ اما ته دا احساس ملو شو چې یوسف ته په کوم سیزونو کې شک کو نن هغه شکونه ختم شو د دین په حواله سره ملکی چې کوم نظام دی کوم حالات دي او د دې شرګردې حواله سره چې کوم دلته کې کوم یو سوچ او فکر جوړ دی حواله سره ډېر خپل جوابات ماته ملو شو زما پر خپل کار کې چې کوم کار سره وابسته
د ممبر محراب خواندان خو خپل د خپلې سي جهاد کوي زما کیمره هم ز د خپل کیمره سره هم کوشش کوم چې د اصلاح سيزونو اوچت کړم ما تنن د اصلاح حواله سره د مولانا طیب طاهری صاحب لاړه ډیر سيزونو ملو شو ز دا غنم چې پرانوان وخت به ان شاء الله لذیذ زما پټوک کې نور هم اثر وي زما په دې کار کې به نور هم د دې کې به نور هم اثر پیدا کیږي او زما چې کوم आवाज اوچتو منو داغی چې کوم اثر ده داغی ټول اثرات چې کوم دی پوزیټیو دي او اړخ چې کوم خګړو ماته وسخکاری او زما به کوم اچیومنت دي دغه ټول اچیومنت دغه ټول کامیابی به ضرور شته ما زه به دا مولانا طیب طاهری سره په جوړې کې اچو نو زه دعا کوم رب عزوجلال نه چې خدای دې د دې جون قائم او دائم ساتي د دې هر څه د دې قوم لپاره د دین لپاره د دې زدنې نسل لپاره دا تریاخ دي رب عزوجلال دې د دې د دې په بچانو کې او د دې په طالبانو کې برکت واچي چې د دې د علم دغه پیغام د دنیا په ګوټ ګوټ کې خوش جزاک الله.